د ویډیو شروع کیدو نه پہلے ویډیو لائک کی او چینل سبسکرائب کی. د یو وخت کیسه ده چې په یو کلی کې د سلطان په نوم یو پنچری کس اوسېدو. دا ډېر لالچي و. ده به د خپل دوکان سره نږدې ځایونو سړکونو باندې میخونه لړکول د دې دپاره چې په دې باندې غټ ګاډي تیریږي غټه واړه او پنچر کیږي او ماته راځي. په دغه طریقه به ده ته ګاک راتله او دې سلطان به هم ښه ډېرې پیسې ګټلې. چې کله به ماښام شو نو ده به دغه میخونه په سړکونو لړکول. نو په دې طریقه به سلطان خلک لوټ کول. د دې نه علاوه به یې د هغه ګاډو نه سامانونه خوم پټول. یوه ورځ په دغه لار باندې ټرک تیرېده. په دغه ټرک کې د وړو بورې وې. هغه چې کله هم په دغه روډ تیرېدو نو دغه ټرک یکدم پنچر شو. د ګاډي ډرایور خو هم پریشان شو چې څه چلو شو. هغه چې کله ګاډي نه راکوش شو نو چې ویلیدل دواړه ټیرونه یې پنچر شوي او ویل یې اخو یاره دا خو زما د ټرک ټیرونه پنچر شو. دا به څه کوم؟ خان ته به څه جواب ورکوم؟ خان ته خو مایل چې اوړه به ډېر زر ستا دوکان ته درلم. د ټرک ډرایور نظر یکدم د سلطان په دوکان ولګي او د سلطان خوا ته راشي. وروره زما د ټرک ډېر یکدم پنچر شو. ډېر زر ما ته رسېدل په کار دي. نو زما ټرک زر تر زر ټیک کا. صحیح ده، ټیک به کوم. په دواړو سترګو خو زر روپۍ به ستا لګي. یار وروره ته قصاب یو که پنچری چې دومره ډېرې پیسې د پنچر اخلي. ګوره بوډا، زما سره ټیم نشته. زما وخت هم مضایع کوه، خپل وخت هم مضایع کوه. که زر روپۍ راکې نو بسم الله، او که نه راکې چرته بل پنچری ته ټرک بوزه. ځه سعیده، زه به تا ته زر روپۍ درکړم ته زما ټرک ټیک کا. بس ځه ټیک ده، خطه بېغمه کېنه، زه ستا ټرک ټیک کوم. ښه، بیا سلطان د ټرک خوا ته ورشي او خپل کسانو ته خو هم اشاره وکړي چې راشي او څه بورې دې پټې کړي. د سلطان کسان دغه کس نه ډېرې بورې پټې کړي. بیا لږ ساعت کې سلطان دغه ټرک والا ته ټرک ټیک کړي او بیا دغه ټرک د دغه ځای نه روان شي. بیا چې کله دغه ټرک د خان دکان ته ورسي او خان دکان سیټ ته بریک واخلي او ورکوشي نو وګوري څه بورې نه وي او کمې شوې چا پټې کړې وي. د وړو بورې نورې څه شوي، دا خو ما ته کمې ښکاري. په دغه وخت کې خان خوم راشي. یار وروره، دا خو څه بورې کمې دي؟ په لاره خو دې تې څه بورې لړکړې نه دي که نه؟ د ټرک ډرایوره ما ته ووایه. خانه، زه تا ته څه ووایم؟ په لاره خو مې نه دي لړکړې، خو چې په لاره راته دا ټرک پنچر شو، هلته پنچري ځای کې کېدې چې چا رانه پټې کړې وي. یاره کاکا، تاله به زه څه ووایم؟ خو آینده خیال کوه. ښه، او آینده بار بار په سامان نظر اچوه. سعیده خانه، وروره ډېره مننه چې ماپ دې کړم، او بل ځلې به زه ځان سره مزدور هم بوزما. بیا چې کله ماښام شي نو سلطان خپل کور خوا ته هغه پټ شوی مال راوړي او خپلې ښځې مخې ته یې کېږدي. ښځې نن بورې په چانسو لګېدي د وړو. بس دا بازار ته سبا یوسه او نور سامان هم ورسره یوسه او په ښه پیسو یې خرڅ کړه. یا سړی، یو ټیک ده، دا خو به زه سبا بازار کې خرڅ کړم. خو تا سره چې نور هغه غله ملګري، هغې خو به هم دې کې خپله حصه غواړي. دا چې خو موږ مالدار کېدی نه شو، نو د هغې څه غم وخوره که نه سړیه؟ ښځې، زغم مه کوه، هغې ته به زه لږې لږې پیسې ورکړم او نور به وشړم. مړې، زه ټیک ده سړیه، دا خو به زه سبا خرڅ کړم. خو په دې پیسو به زه ځان له ښکلې جوړه مخلم. ته پکې څه وې سړیه؟ ماله ووایه. یاره، تاله به زه څه ویم؟ ته به څه یاد ساتې؟ واخله پکې ځه. بیا د سلطان ښځه په سبا باندې هغه ټول سامان په بازار کې خرڅ کړي او بیا د کپړو دکان په لور روان شي. هلته د دې خپلوانې خو موجود وي. یا جینې، وا وا، نن خو ته هم د کپړو دکان ته راغلې، پهله ځل کپړې اخلي. ته چوپ شه، نن به زه ځان له ډېره ښکلې جوړه اخلم. د ټولو ګرانه به یې واله. ولې پیسې در سره راغلې؟ او همدغه سوچ وکړه، یا دکاندار، یو ښکلی سوټ ما ته راکړه ګران بیه. یا خورې، ټیک ده، تاله به زه ډېر ګران بیه او ښکلی سوټ درکړه. راکړه، ټینشن مه کوه ته. بیا هغه دکاندار د سلطان ښځې ته ښکلې جوړه ورکړي او هغه د دغه ځای نه روانه شي. بلخوا کلیوال د غلاګانو او ګاډي پنچر کېدو نه ډېر تنګ شي. روزانه ګاډي پنچریږي او د دغه ګاډو نه سامان بیا د سلطان ملګري پټوي.
د کلی خلق ډیر پریشان وي او د خپل کلی یو ملک خواته راشي او ملک ته ټوله کیسه بیان کړي. د دې اوریدو سره ملک هم ډیر زیات غوسه شي. بیا څه وخت بعد د سلطان غله ملګري د سلطان خواته راشي چې خپله قیصه ترې وغواړي، نو سلطان ورته 2000 روپۍ ونیوي. د دې سره هغوی له ډېره غوسه راشي. هلکه سلطانیه، ټول کار خو زمونږ یو، ته ایله بله موږ له 2000 روپۍ راکړې. بس همدا پیسې دي ما سره، ځکه چې نن سبا چې د سامان څوک ران نه اخلي نو په دې وجه همدا 2000 روپۍ واخلې. سلطانه، تا خو په دې پیسو کې ځان له ښه ښکلي موټر سایکل واخیست او موږ له سم نه راکړې، ایله بله 2000 روپۍ راکړې، که داسې موږ تا سره کار پرېږدو نور مړه. د دې خبرې اورېدو سره سلطان ډېر خوشحاله شي او دوی ته وایي چې زه په مخه مخه ځای ورک شي مړه. بیا د سلطان غله ملګري د دکه ځای نه لاړ شي او یو بل کې وایي چې سلطان موږ سره چل وکړو او ده سره به موږ راکاږو. بل خوا په سبا باندې بیا خان په دکه روډ تیریږي، نو چې مخکې ورسي نو په لاره کې خان ته میخونه په نظر راشي. خان ودرېږي او میخونه روچت کړي. پته نه لګي دا دلته چا لړه کړي. د دې سره خو به د ډېرو خلکو نقصان کېږي او د ګاډي ټیرونه بې پنچر کېږي. بیا خان دغه میخونه د دکه ځای نه اخوا لړه کړي. بلخوا سلطان په دې تمه چې ماله به اوس ګاک راشي، اوس خو ګاک ورته رانه شي او تر دې دمه ماښام شي. سلطان وایي چې نن ولې ګاک رانغی، نو په دې وجه لاړ شي چې وګوري د چې کوم ځای کې میخونه لړه کړي وو هغه نه وي. مایل، نن ولې ګاک رانغی؟ نن خو زما میخونه چا د دې روډ نه اخوا کړي، ځکه ګاک رانغی. بیا سلطان د خپل دکان نه د خپل کور په طرف راشي او خپلې ښځې ته ټوله کیسه بیان کړي. یا سړیه، نو دا خو داسې څه غټه خبره نه ده، هیڅ ټینشن مه کوه، سبا لاړ شه او نور میخونه لړکه چاته څه پته لګي، لاړ شه. بیا په سبا باندې سلطان په خوشحالۍ سره د خپل دکان مخې ته په روډونو باندې میخونه لړکوي چې په دغه وخت کې خان راشي او یو سیټ ته پټ شي او ټوله تماشه ولیدي. بلخوا سلطان په روډ باندې میخونه لړکوي، هغه ته څه پته وي. خالقه، دا ټول د سلطان کارونه دي، کلیوال د سلطان د وجې پریشان دي. زه ځم او کلیوالو ته دا ټوله کیسه کوم چې دا میخونه سلطان لړه کوي، ورځمه چې کلیوال خبر کم په دي. بلخوا سلطان په خوشحالۍ سره میخونه لړه کړي، خپل دکان طرف ته روان شي او خان بیا راشي او دغه میخونه بل سیټ ته لړه کړي او روان شي. سلطان په دې تمه شي او ماښام بیا شي. سلطان بیا ځان سره سوچ وکړي چې بیا زما څومره خیال دي زما میخونه چا اخوا لړه کړي دي. بلخوا خان خپل کلیوالو ته راشي او کلیوال له ټولې کیسې نه خبر کړي چې سلطان داسې چل کوي. دا څه وایې؟ لکه دا ټول ګیم موږ سره سلطان کوي، ده سره به موږ ګورو، ده خو موږ نه ډېرې پیسې وغلې، سبا ورځو په ډبولې مړ کوو موږ دی. بلخوا سلطان ډېر پریشان وي، خپل دکان کې ناست وي. هغې وایي چې دا قص به زه څنګه معلوم کړي چې زما دا میخونه روډ نه لرې کوي. بیا د سلطان دماغو کې یو سوچ راشي. داسې چل کوم چې چرته میخونه لړکوم هلته د کیلو پوټکیم لړکوم، چې څوک دا میخونه خوا کوي نو یو څو پراټې درزونه خو به م وخوري که نه. سلطان بیا بازار نه د کیلو پوټکي راوړي او اکه ځای ته لاړ شي چرته چې دې میخونه لړه کوي، نو چې دې هلته کیلې دا پوټکي لړه کړي او شاته وګوري نو شاته خان او کلیوال ولاړ وي. د دې لیدو سره سلطان ډېر پریشان شي. سلطان اکدم منډه کړي د خپل کلیوالو نه په تښتېدو کې، نو اکدم د ده خپه د کیلې په بوټه کې ولګي او په خپل بوټه کې دې خپله رالاړه شي. اوخو یار، یو مې درز وکړو، نور راکې میخونه هم لاړل والله. بیا سلطان واپس پاسي او منډه کړي او خپل کور ته وتښتي. کلیوال خو هم پوه شي چې دې کور ته وتښتېده او کور ته ورپسې راشي او سلطان نه خپلې پیسې غواړي، نو سلطان ورته د یارې نه ټولو ته خپلې پیسې واپس کړي. الکا سلطان، سبانه بخبل دکان د دې کلی نه ختم کی گنی، خیر دی نشتا. دا ته وی خانجیز غم مکوی، زبا دکان هم ختم کم و زخبل هم دی کلی نه تختم مرا. دا خودی در طولو که خبرو کلا، زبا مخخو تخت دا کلی نه. بیا سلطان او دا آغا خزا دا دک کلی نه لار شی او کلیوال خوشحال پای.